مون صحابه کرام ډیر په پابندۍ سره او ډیر په شدت سره پای باندې عمل کول. دیو جن رب تعالی د رسول الله د صحابه او د ملګرو صفات الله دا ذکر کوي تراهم رکعا سجدا. الله فرمایي چې صحابه ته ګوره نو یا رکوع کوي یا مانځي کوي. مون په صحابه ډیر ځاګو او د مانځه دومره صحابه کرام د اول نه پابندي واخسته د هغه اولینی دور نه چې الله رب العالمین په خپل کتاب کې دا غوي صفات داسې بیانوي رجال لا تلهيهم تجارت ولا بيع عن ذكر الله واقام الصلاه. الله فرمایي صحابه داسې خلکو داسې نرانو لا تلهيهم تجارت نه تجارت ولا بيع نه خستلو خرڅولو دا نه غافل کولو ان اقام الصلاه وايتاء الزکات د مول اقامت نه او د زکات ورکول نه. صحابه داسې خلکو چې تجارتونو نو غافل کړي. سالم د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه زوی ده هغه چې ورېزو سره بازار کې روانو من په دې کې د مسجد نه اذان وشول الله اکبر الله اکبر حي على الصلاه خلکو منځ ته راشو حي على الفلاح اے خلکو کامیابی ته راشو چې دا اعلان اذان وشول. سالم رحمه الله فرمایي صحابه کرام خپل کارونه په صحیح باندې پرې خود او ټول منځ ته متوجي شو. نو ما ته پلارو عبد الله ابن عمر د بچیا ادا خلک دي چې الله صفات کړی دا رجال لا تلهيهم تجاره ولا بيع عن ذكر الله واقام الصلاه. صحابه دا خلکو چې هغه تجارتونو دا هغه په اخستلو خرڅولو د الله د ذکر نه او د منځ نه غافل کوي.